آیا تاسو ته پته ده چې په ټوله نړۍ کې 660 میلیونه کسان د زړونو په ناروغۍ اخته دي، چې له دې جملې څخه 340 میلیونه ناروغان دا صرف د اسیا یا د ایشیا څخه په دې ناروغۍ باندې اخته دي. د دې ناروغۍ له امله په کال کې 20 میلیونه نفر خپل ژوند له لاسه ورکوي. د دې هم خبر شي چې په 2021 کې یو ریسرچ شوی، دغه ریسرچ مطابق 530 میلیونه نفر د شکر د ناروغۍ سره ژوند کوي، چې د دې ناروغۍ له امله په کال کې 6.7 میلیونه نفر خپل ژوند له لاسه ورکوي. په نننۍ ویډیو کې به تاسو ته موږ د هغه ضروري ټیسټونو یا معایناتو په اړه خبرې کوو چې د دې ټیسټونو کول په کال کې یو ځل د هغه چا لپاره ډیر لازم او ضروري دي چې د 10 کالو پورته عمرونه ولري. ډیر ځل به تاسو اورېدلي وي چې فلانکې د زړه د حملې یا د هارت اټیک یا د فلج کېدو له امله مړ شو، خو دا داسې نه ده. دا بیماریانې کوم چې هارت اټیک، فلج کېدل، د زړه بیماری یا د معدې بیماری، د ګردو بیماری، دا داسې یو دمي نه راځي. خو په دغه موده کې موږ د خپل خوراک خیال هم ونه ساتو او هغه ضروري معاینات کوم چې زموږ دپاره په کال کې یو ځل لازمي دي هغه هم موږ ونه کړو. بلکې زموږ د خلکو دا ډېر یو غلط سوچ تللی وي. هغوی دا فکر کوي چې هیڅ هم نشته دی، هم دا خبره هم کوي چې بیا به ورسره ګورو وبه شي، حالانکې داسې نه ده. ډېرې داسې بیماریانې شته دی چې هغې ته ایسمپټومیټک بیماریانې وایي، کومې چې نښې نښانې نه وي، یعنې دغه بیماریانې زموږ په وجود کې وي خو داسې د کومو نښو نښانو نه د هغې پته نه لګول کېږي. نو د دې لپاره چې د دغه بیماریانو مخنیوی وشي او موږ ته پته ولګي، نو باید موږ دغه ټیسټونه په کال کې یو ځل خامخا وکړو. کله هم چې تاسو یو ډاکټر ته ځئ، نو داسې ډاکټر انتخاب کوئ چې هغه ستاسو خبره په ښې طریقې سره په سړې سینې سره واوري، او تاسو هم دا کوشش کوئ چې خپله بیماری یا ستاسو چې کوم مشکل دی هغه په ښه شان او په ښې طریقې سره ډاکټر ته بیان کړئ. هغه ځکه چې د هر مرض د علاج کولو نه مخکې د مرض پیژندل لازمي دي تر څو په ښه شان سره ستاسو د مرض علاج وشي. هغه ټیسټونه چې د هغې کول په کال کې ستاسو لپاره یو ځل لازمي او اړین دي، د هغې څخه لومړی ټیسټ د لیپډ پروفایل یا کولیسټرول، کوم ته چې موږ په پښتو ساده ژبه کې د وینې د غورځیو ټیسټ ویل کېږي، دا وکړئ تر څو دا معلومه شي چې زموږ په وینه کې د غورځیو مقدار څومره دی. د زړونو چې څومره هم بیماریان یا مسلې دي، د هغې ټولو نه لوی وجه په وینه کې د غورځیو سیوا کېدل دي. په وینه کې د غورځیو د راټیټولو لپاره د ټولو نه مهمه خبره هغه د اکسرسایز یا د ورزش کول دي، او دویمه لوی وجه چې کوم د وجې نه زموږ په وینه کې غورځي سیوا کېږي هغه زموږ خوراکونه دي. په خوراکونو کې همیشه د هغه خوراک څخه تاسو استفاده کوئ په کوم کې چې غوړځیو یا د غوړیو استعمال ډېر کم شوی، او که بیا چېرته تاسو د غوړیو استعمال هم کوئ، نو تاسو د اومیګا 3 فیټ ایسډ یا د انسچوریټډ آین کوم ته چې په ساده پښتو کې تیل غوړي وایي، د هغه غوړیو څخه تاسو استفاده وکړئ، او دا کوشش وکړئ چې د تیلو یا د غوړیو استعمال ډېر کم وکړئ. دوهم ټیسټ کوم ته چې بلډ شوګر لیول یا بلډ ګلوکوز لیول ټیسټ ویل کېږي، د دې ټیسټ کول هم لازمي دي. په بدن کې د شوګر سیوا کېدل د دې ډېر زیات وجوهات کېدلی شي، خو یو وجه یې زموږ خوراک دی. هغه خواړه په کومو خوړو کې چې خواږه ډېره زیاته وي، چیني، ګوړه، د دې نه علاوه هغه مشروبات چې خواږه ولري، د هغې استعمال د دې بیمارۍ راتګ لوی سبب کېدلی شي. د دې بیمارۍ 4 سټیجه وي، خو د ټول لومړی سټیج کوم ته چې پری ډایبیټک سټیج ویل کېږي، په دې سټیج کې که څه هم په بدن کې د بلډ شوګر لیول ډېر زیات کم وي، خو که د مخنیوي لپاره کوم اقدام وانخیستل شي، نو دا ممکنه ده چې په آینده کې دا د شکر ناروغي ولري. نو د مخنیوي لپاره په خپلو خوراکونو کې د هغه خوړو څخه استفاده وکړو په کومو کې چې خواږه ډېر کم وي، د چیني استعمال، د هغه خوږو مشروباتو استعمال چې په هغې کې خواږه وي ډېر کم وکړو، او د دې سره سره د اکسرسایز یا د ورزش کول ډېر زیات لازم دي. او په دریم قدم کې باید د زیړي ټیسټونه هم وکړو. د زیړي ټیسټونه کوم ته چې هیپاټایټس A، E، B او C ویل کېږي، لکه څرنګه چې هیپاټایټس A او E دا د خوراک او څښاک له لارې یو بل ته انتقالېدلی شي، او هیپاټایټس B او C د بلډ یا د وینې د لارې یو بل ته انتقالېږي. نو باید چې کوشش وکړو چې د دې د انتقالېدو څخه ځان هم وژغورو او نور هم وژغورو. نو د داسې قسم بیماریو څخه د ځان ژغورلو لپاره باید چې په صحیح طریقې سره د هغې تشخیص وشي، د هغې معاینات وشي، او کومه دوا یا دوایي چې موږ ته لیکل کېږي په صحیح طریقې سره باید د هغې استعمال وکړو.